السلام علیکم امید ټول باروغ جوړ زمنګ د کالج چیکم مرګری دی غی سره نن چیلنج هه دی لاست ویډیو کې ووم تاسو کې تیلی غی سره چیلنج هه دی د میچونو بیسټ اف 5 یا مې بی بیسټ اف 10 هم شي ځکه چې بیلی ځل لا دی السلام علیکم امید ټول باروغ جوړ دی او نن موږ بیا راغلو دا چارته ډیر تاریخي او مشهور مقام دی سیاحتي مقام هم دی نیموړی بابا تاسو ټول د چارته دی چې څونه ارد گرد ایریا والا خلک دي پیژنې به زمونږ د کالج چې کوم ملګري دي هغوی سره نن چیلنج هه دی لاست ویډیو کې ووم تاسو کتلي هغوی سره چیلنج هه دی د میچونو بیسټ اف 5 یا مې بی بیسټ اف 10 هم شي الله دې خیر الله دې خیر کی نو ان شاء الله ویډیو انجوئے کې څوک چې په یوټیوب نیو دي نو خامہ چینل سبسکرایب کړو فیسبوک ویورز کوم دی ویډیو زیات نه زیات شیر کړي او پیج خامہ فالو کړي ویډیو انجوئے کړي سريا انا كسكت مانا والا بيمان وای کنه چې خیر دی جی جی بس نو ورس ریډی دی بس هغه سټینډی مینډی ما سره کور پړه تا وای اور ها
ما چاو بس ذا لگو اچو ډیر بنا چھ بس کسا نیو ډیر اچو ور واچو ور واچو دا ډیر بس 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 اون رنگ پر دی دی چڑو مسانہ پکارم نو او کنا مردان تلن لگ کر دی بس چایا تا ور پرس بسم اللہ کا سمسے باندې ورچو ور واچو پکلار کلار ور واچو اسماعیل صاحب بتنے
لا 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 او دا کاجد د سره د مرګورو چیلنج او دو سیریز موخره او دا نه سیریز ما به نو زدا کیپټن سینا باقی ریزاین ورکو زما او د شاذیب مقابله و نو شاذیب دوه سیریز وګټه او ما دوه بیل رور باقی ریزاین ورکوم چې ارسو کیپټن سی کیپټن سی اعلان وکړه سو کیپټن سی یار دې ما زما کې نه ما کیپټن بیا بل ویډیو کې بیا نو سکو چې کله بیا بل سیریز دارای شو.